دا جی د سیټی تنې سچو او تاسو احساس دلته یو کور باندې رالی چلته کې جاری د وایا نه جوړې دي دا باخه دا دی یو خپل ځای دی دا وسه موټر سیکل دی دا چې کوم دی د خپل ماشینډری ده دا جی دلته کې یو مینټینو एक मेंटेन चेक हम दे 625 ग्राम दायता सरकारी ना मुख्तलिफ किस्म दवाया ने दे तजवीज दाव वेदाता सुकतेश दाजी द सिटी ताणी से जो से ओ इजाज खान मंजे دا زخمونه څنګه د خلکو ټیک شو